د پکتیکا د ځنګلونو خپلسري پرې کول او د مسوولینو د نن او سبا اقدام. د پکتیکا ولایت اوسېدونکي او د ولایتي شورا غړي وایي چې د دې ولایت پشکین وړمو یو زیړک ولسوالۍ قومي خلکو په خپل سر ځنګلونو وهلو ته مخه کړي چې ډېری ونې په برقي ارو پرې شوي دي. د دې ولایت مسوولین وایي چې ځنګلونه ملي شتمني ده او هر هغه څوک چې د ځنګلونو په پرې کولو کې لاس ولري د قانون منګولو ته به یې وسپاري. د پکتیکا ولایت اوسېدونکو په دې اړه له رسنیو سره په خبرو کې ویل چې د پکتیکا ولایت د ولسوالۍ ګڼ ځنګلونه او غرونه لري چې په دې وروستیو کې د کلیو د خلکو له لوري په ډېر بې رحمانه ډول وهل کیږي. هغه زیاته کړه چې په غرونو کې وچې ونې چې د سون توکو لپاره ترې استفاده کېده خلاصې شوي دي. اوس خلک شنې ونې وهي او هره ورځ موټرې له غرونو بارېږي خو څوک یې مخه نه نیسي. له منځه جلغوزي او داسې نور ونه لري خو ډېر بې رحمانه ډول وهل کېږي د کلي د خلکو لخوا. د حکومت څخه موږ دا خواهش کوو که نه چې دې ته لږ پام وکړي. دا ډېره قیمتي میوه ده جلغوزي چې دا وساتل شي یعنې د خلکو ته او همدارنګه دولت ته یې ګټه ورسي. ونې زیاته وهل کېږي د خلکو لخوا. دولت هم په دې اړه خاصه پاملرنه ورته نه ده کړې. په کوم ځای کې چې دولت حاکم نه دی هلته حاکمیت نه لري. دا ستونزه شته. دا ستونزه په هر ځای کې شته. تقریبا پکتیکا په ډېرو ولسوالیو کې شته. په شکینو ولسوالیو کې همداشان زړوک مخکې ډېره نه وه خو اوس تقریبا زیاتې شوي دي. د پکتیکا ولایت د ولایتي شورا غړي افسر خان سلیمان خیل په دې اړه په خبرو کې ویل دوی ته خلکو د شنو ونو د وهلو خبر رسولی چې دوی هم تر خپلې وسې هڅې کړې دي. نوموړي ویل چې د ځنګلونو د ونو په وهلو کې یو شمېر قومي مشران حکومتي مسوولین لاس لري چې اوس مهال د پکتیکا پشکین زیړوک او وړمو ولسوالیو کې د ځنګلونو کته روانه ده او سیمه ییزو خلکو له پاکستان هېواد څخه ورپسې برقي ارې راوړي دي. هلته زموږ ملګري انډیوالان یا زموږ کوم واکلین چې دي هغه له موږ سره په تماس کې دي. هلته بعضې چارواکي د دولتي چارواکي قومي مشران هم په بعضې قومي مشران ټول نه ښیم بعضې قومي مشران هم د ځنګلونو په له منځه وړلو کې لاس لري. دا نه تنها شکین زموږ په بعضې ولسوالیو کې لکه په وړمه کې زموږ همدا تباهي روانه ده. په بار په شکین کې دا روانه ده. اوس داسې خبرونه موږ ته رارسېږي چې د بعضې چارواکو په هر موټر کې 1000 روپۍ دي بیا هغه دولتي چارواکو ته هم 10,000 ورکوي. د کرهڼې سرپرست رئیس صحبت ویل چې د پکتیکا په ځینو سیمو کې ځنګلونه وهل کېږي خو دوی د ځنګلونو د ساتلو په موخه قومي تړونونه رامنځته کړي چې پر مټ یې ډېری ځنګلونه ساتل شوي دي. موږ امنیتي ځواکو ته موږ د ولایت په مقام په هدایت باندې څو ځله غونډې جوړې کړې دي. هغو ته هم تفسیر کړي دي چې د ځنګلونو د قطع مخنیوی وکړي. او موږ خپله د انجمنونه چې کوم د خلکو ټولنې چې موږ جوړ کړي په ولسوالیو کې همدغه هم هره ورځ دوی غونډې کوي. دوی داسې یو تړون لري په قومو کې چې باید ونې ونه وهل شي. بعضې که هغه کېږي تر اوسه پورې موږ ته داسې اطلاع نه ده راغلې چې دوی داسې ځنګل والی یا د جلغوزیو یا د هغه. د پکتیکا ولایت د والي ویان غازي دانش هم ویل چې دوی په دې اړه پلټنه کوي تر څو معلومه کړي کوم ځنګلونه او د چا لخوا له منځه وړل کېږي. هغه ویل ولایتي اداره به نور چاته اجازه ورنه کړي چې شنې ونې ووهي او سرغړونکي به یې قانوني سزا وګوري. افغان دولت بالخصوص د پکتیکا ولایتي اداره ژمنه ده انشاءالله په دې مورد کې به هیڅ چاته اجازه ورنه کړي تر څو د پکتیکا په ټولو غرونو کې هلته چې ځنګلونه وي هغه چې ونې وي شنې ونې وي د هغې وهلو ته به انشاءالله تعالی پوره پاملرنه کېږي او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړل تر څو د دې ونې ووهي او تخریب وي. یاد دې وي چې د سروبي ولسوالۍ خلکو او دولت په ګډه د ځنګلونو مخنیوی کړی دی او چاته اجازه نه ورکوي چې یوه ونه هم ووهي. دلاور دانش، روهي نیوز، پکتیکا.